بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه شاو ټیک ټاک باندې ته سو پیری لای اوراله مړ جلات خان ته سندنګ کوي او ماته نه کوي یار څه خیر خو نه غواړم ظالمانو مهنت کوم شابخه سپیډ چیلنج را روان دي شابخه دیک به ګولول اول اله شاباله اله رالو چار کسان چار ګولولي چار کسان چار ګولولي شابا تین کسان تین ګوله تین کسان تین ګوله شابا سپیډ نه لاړ نشي دوه کسان دوه ګوله دوه کسان شابا تین سیکر پاتې دي دوه کسان دوه ګوله دوه کسان زام ما اله کا باندې تین کسان دوه ګوله دوه کسان شابا تین سیکر پاتې دي انسان ته ملاله جواب ورکې روزی دې زبرګې میاشتې ته ګوره او ستا دې کار ته ګوره سار چې پېشمنۍ ته وکړي اوده شي ماښام را پاسي یو مونځ تا ونه کړو قبله دې په سترګو ونه لیده ته به ملاله جواب ورکې ڈبل ٹیپ جاری ہو ساتھ ایک نمال کرو ڈبل ٹیپ ہو کئی یو گلم چی لڑکڑے میں دا گیم ماں گٹو رکشہ بڑا اتری سیا ٹیپ تیرا وقتی نہیں گئے پتا کا ٹک ٹاک تینا سی کرن چکی دیر آگی سی پزول پہ لگ گئے اللہ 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 سیگر بول دو راگو بیبی ساگرہ کنی گاون دیان لے اوہ خوجی لسان دی دیو لے دی نور خلق دیو ایبا ایبا اگا نیو اگا لگ نده او اسا پا منز نیم که اگا گاوندیان لیمی ساله نرازه کی که تک ده او بیا نده از آنو شروع دی دستی به جمعات ترازه مونده ها ایلا اللہ لا اله ایلا اللہ سکی لکا چرت روانی بیا چرت دی مخه کرده ده زانه بیا واگیر جور کرده بس پا کور که نکی نیخو بس صرف گرده چرت روانی بیا داگو داجی دا سالن را گوی گاون کره ورکا ولی گاون کره سه چل دی سالن وڑی روجه دا نوکا خبران دا سالن بوڑی ولی روجه دا نوڑی اگنی دی بخ کرده دا مون دی سالن دا گاون دیان ناستی دی مرتا دی خوارا کرده خوا یو می نامازگه دا سار نکار نکی مطلب خیبر نه دی پتا کړی ورور دا سالن تقسیم وی دا درې مور دی ډبو یو دی خلکو سالن ورکی نو ول ورور زما کارخانه چلیږي زما د بادام رغونه چلیږي د خوشیشیا دا خوشیشیا پهلوانه پهلوانه وایا پهلوانه دا روزه ده او په دې روزه کې چې چاله یو کجوره ورکړه خو دې شته کې چاله ورکم گوڈی چی نارو دشو روز پہ قیامت پہ اللہ استانا تا پوچھ گئی چی تو وی استانا ما دونا مال درکڑو دومرا دولت میں درکڑو دومرا ہر سمی درکڑو استانا گاونڈی نارو دشو ولی بلکل بلکل لہذا دا رمضان دے دا رمضان نا علاوہ بم کم دے گاونڈی لسالن لے گی گاونڈی سب خلا مرس تکے مینہ محبت دے سسے واقعی حضر تک شو روکے روکے دیر نسیتون راتا مکا وخا آو دا نسیتون نا میڑس خا دی یا لکا دا سکا روکا ورش دا گاونڈیان لور کا او دا ملگری دا خبر ہے ٹک تا بدے روجہ کی چکم دے دیر لاس اخلاص پکا ارے وئی دا مون کو گھر کی دو سیٹ تروانی او رزق دی مولا بے خدای راکی من دا والا چانس دا و سرتا جب کے خرچہ واچا وزا استا مخو کد چنجی پشان دا ورتا دا روٹے والا روٹے والا تقسیم ک جی خارو کی تسنگ یار روجا جی روجا کی مازو بالکل کار نہ کی نسوار نہیں لک چکور کے پلار نہیں بالکل مازو میں کار نہ کی جی او زجی وضو ٹیم لک پاتی بس رتا کنا یو زر روپے مال ہم راکل خرچے لا نو بیا سخی ارسلا خانم کننو بیا سخی ارسلا خانم دا والے دا خوش شینو ستاتو دا لاسا غرق شم رازے.